اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن زموږ د فرانسوي ژبې دریم درس دی د ټولو نه وړاندې تیر درس ریپیتاسیون تیر درس کې موږ د جملې باره کې ویلي وو چې موږ څنګه یوه جمله جوړه کړلی شو هغې کې موږ د فرانسوي یوه جمله په دریو حصو باندې تقسیم کړې وه چې هرې حصې ته یولې حصې ته موږ سوژه ورکړی چې په کوم باندې جمله شروع کیږي دویمې حصې ته موږ نوم ویرب ورکړی چې کوم کار کیږي او دریمې حصو ته سی او دی ورته وایي کمپلیمنت object direct نو هغه موږ ورکړی وو چې مثلا کوم باندې جمله ختمیږي یا کوم شي باندې جمله پوره کیږي نو راځو نن ما هغه د سوژې ټاپک مخکې وړو نو د ټول نه وړاندې زه سوژې لپاره ما تاسو ته سوژې همیشه د دوو شیانو نه راځي یو نون نوم انګلیش کې ورته نون وایي په فرانسوي کې ورته نوم وایي او بل پښو نوم ورته وایي بل ورته پښو نوم وایي چې په انګلیش کې ورته پروناون وایي نوم تاسو ټول ته پته ده چې په فرانسوي کې یا په هر ژبه کې هر شی خپل نوم لري خپل مشخص نوم لري مثلا لاس خپا افغانستان پاکستان ایران اوس پې راتېر شه کور المارۍ هر یو شي خپل مشخص نوم دی هره ژبه کې نو دغو نومونو ته نوم وایي په فرانسوي کې ورته نوم وایي په پښتو کې ورته نوم وایي نو دغه ته نوم وایي نوم دا نومونو باره کې به موږ وروسته خبرې وکړو نو اوس د ټول نه وړاندې زه پښو نوم استفاده کوم پښو نوم څه شی دی پښو نوم هر هغه شی چې د نوم په ځای استعمال شي هغه ته پښو نوم وایي مثلا موږ تاسو یو جمله جوړو چې احمد یو هلک دی احمد یو هلک دی دا یوه جمله شوله دلته احمد یو هلک دی احمد نوم دی یو هلک دی موږ جمله پوره کړله نو په فرانسوي کې موږ وایو احمد est un garçon احمد est un garçon احمد est un garçon احمد یو هلک دی اوس پښو نوم موږ استفاده کوو پښو نوم څه ته وایي پښو نوم هر هغه شی چې د نوم په ځای استفاده کړي په دې جمله کې نوم کوم هلته دی احمد est un garçon احمد نوم دی موږ تاسو ته مخکې نه ویلي وو چې ویرب دی un garçon سی او دی ده جمله پې پوره شوې ده احمد دلته نوم دی اوس دا جمله موږ په دې جملې په ځای باندې احمد په ځای باندې موږ پښو نوم استعمالوو مثلا پښو نوم په فرانسوي کې چې دی پښو نوم په پښتو ژبه کې وبښئ پښو نوم په پښتو ژبه کې زه ته هغه موږ دوی هغوی دا ټول اسم ضمیر چې ورته په پښتو کې وایي اسم ضمیر هر هغه شی چې د نوم په ځای استعمال شي لکه احمد یو هلک دی هغه یو هلک دی د احمد په ځای موږ هغه استفاده کړو احمد یو هلک دی هغه یو هلک دی مثلا علی احمد زی سینما ته علی احمد په ځای باندې استعمال هغوی زی سینما ته نو دلته دا پښو نوم شو احمد est un garçon احمد est un garçon احمد یو هلک دی il est garçon il est un garçon یا il est garçon نو هغه یو هلک دی احمد په ځای موږ ال استفاده کړه دغه ته پښو نوم پښو نوم هر هغه شي ته وایي چې د نوم په ځای استفاده شي مثلا ما تاسو زه ته هغه اوس دویمه جمله ده نوید سارا علی sont partis نوید سارا علی لاړل اوس د دې درې نومونه شول د دو په ځای باندې موږ نوید سارا علی لاړل دې په ځای باندې موږ اسم ضمیر استعمالو پښو نوم استفاده کوو اسانولو دپاره جملې وړوکوالي دپاره اوس درې نومونه تاخلي نوید سارا علی لاړل درې نومونه ته واخیسته دې په ځای زه هغوی لاړل هغوی نه مراد زما نوید سارا علی دی
نو دا په فرانسوي کې څنګه وایم نوید سارا علی سون پختی په فرانسوي چې کله زه د په ځای باندې پخو نوم استفاده کوم نو زه وایم ال سون پختی جمله واړه هغوی لاړل ال سون پختی احمد un garçon احمد یو هلک دی il est garçon هغه یو هلک دی دلته احمد یو هلک دی هغه یو هلک دی دواړه یو جمله ده خو صرف د نوم په ځای باندې موږ دلته ال استفاده کړې احمد په ځای باندې موږ هغه استفاده کړه پښتو کې اوس نوید سارا علی سون پختی نوید سارا علی لاړل د دو دریوانو نومونو په ځای باندې ال سون پختی هغوی لاړل هر ژبه په انګلیش کې په فرانسوي کې پښتو کې په هر ژبه کې دغه 12 قسمه نومونه دي پرونوم پرسونل ورته وي پرونوم ریفلیشي ورته وي پرونوم تونیک ورته وي کمپلیمنت ډایرکټ اوبجه ورته وي کمپلیمنت انډایرکټ اوبجه ورته وي نو فرانسوي کې به د شپږم نمبر چې د شپږم نمبر y1 دا به موږ استفاده کوو دا هم پرونوم دی پرونوم ریلیټیو ورته وي پرونوم اندیفینی پرونوم دیمونستراتیو پرونوم پوزیسیو پرونوم انتروګیټیو او پرونوم نومیرو دا زه یو ځل تاسو ته په انګلیش کې هم لکه مثلا پرسونل پروناونز چې موږ کوم یو ته وایي پرونوم پرسونل یا سبجیکټ پروناون په انګلیش کې ورته موږ وایي پرونوم پرسونل ریفلیکسیو پروناون چې ورته وایي پرونوم ریفلیشي reflexive pronoun pronoun personnel شخصي یا subject pronoun پښتو کې ورته اسم ضمیر منګوي چې زه ته هغه هغوی مونږ دوی او reflechi pronoun reflechi په انګلیش کې ورته pronoun په انګلیش کې ورته relative په انګلیش کې ورته reflexive pronoun مثلا reflexive pronoun ورته pronoun tonic همیشه د جملې په اخر سر کې استفاده کیږي لکه object pronoun چې کوم ته مونږ وایو object pronoun ته چې مونږ کوم pronoun tonic او complement direct object هغه pronoun چې object سره راځي direct object سره استفاده کوي لکه مثلا il lui rencontre à secret pronoun indirect سره مونږ استفاده کوو pronoun indirect سره مونږ دا شی استفاده کوو مثلا د pronoun لکه complement direct objet سره je lis ce livre ما دا کتاب وویل جمله ده je lis ce livre ما دا کتاب وویل اوس دې په ځای زه نوم استفاده کوم دلته نوم چې je lis ce livre دلته نوم چې کتاب ده نو زه د لیفر نه وایم je le lis ما دا کتاب خو خیر تاسو دې کې کنفیوز کیږئ که زه دې ټول باره کې خبرې وکړم نو تاسو ته به ډېر سخت وي ولې چې دا آینده درسونو کې ټول را روان دي دا 12 قسمه پرونوم وایي چې مثلا دا هغه یو شی ته نږدې ته ورته اشاره وکړي یو شی ته لرې ته ورته اشاره وکړي pronoun relative چې ورته pronoun relative یا relative pronoun چې ورته وي pronoun indefinite انګلیش کې ورته indefinite pronoun وي pronoun indefinite انګلیش کې ورته indefinite pronoun pronoun demonstrative لکه مثلا demonstrative pronoun ورته وي pronoun possessive یا possessive pronoun چې pronoun interrogative pronoun ورته pronoun numéro یا number pronouns ورته وي کنه نو دا 12 قسمه pronoun دا به موږ آینده درسونو کې ټول وو چې کم pronoun دی او کم وخت کې استفاده کیږي خو دا ټول pronoun بعضې د جملې په اخر سر کې استفاده کیږي بعضې د subject verb نه مخکې استفاده کیږي دا به ان شاء الله ټول موږ ډسکشن کو خو صرف موږ د یو وایو چې pronoun personnel چې د ډیر مهم دی هر ځای کې استفاده کیږي د دې باره کې موږ خبرو کو pronoun personnel دغه 9 لفظونو نه مراد دی pronoun personnel کې دغه 9 لفظونه راځي خلاصه مثلا pronoun چې شته یا pronoun انګلیش کې ورته pronoun په فرانسوي کې ته pronoun وایي pronoun چې هر هغه شی چې د نوم په ځای استفاده شي ما تاسو لکه علی یو هلک دی او موږ دلته علی په ځای باندې موږ استفاده کوو هغه یو هلک دی علی garçon elle est garçon دا د خلاصه او تر اوسه پورې چې موږ ویل pronoun
پرسونل یا پرونوم هر هغه شی چې د نوم په ځای استفاده شي. او پرونوم پرسونل موږ سره د یو د پرونوم د پروناون یا دغه یو قسم دی چې موږ دلته استفاده اسم ضمیر یو قسم دی چې دا سوژه ورته وي. سوژه لکه مثلا جملې په اول سر کې راځي همیشه نه په بعضی کیسز کې اول سر نه علاوه هم راتلی شي خو بیا په پرونوم پرسونل کې لکه مثلا هغه کې موږ سره دغه 9 قسمه دي. ژ مثلا ز تو ته دا بعضی خلک تو هم استفاده کوي بعضی خلک چو هم استفاده کوي پروناونس کوي. ژ تو il on nous vous il ژ مطلب ز. ژ همیشه جملې سر کې راځي او مطلب دی ځان لکه مثلا je suis un garçon یا je suis un pharmacien. زه یو هلک یم je suis un garçon زه یو هلک یم. je suis étudiant زه یو شاګرد یم je suis étudiant زه یو شاګرد یم. je suis musicien زه یو میوزیک والا یم. je suis voyageur زه یو سفر کوونکی یم. نو مختلف قسم دی. ژ مطلب ز معنا ز چې همیشه کله ځان باره کې خبرې کوي او خپل نوم وانخلئ د هغه په ځای باندې موږ ژ استفاده. مثلا je suis un garçon زه یو هلک یم. دلته خو دا ډېره عجیبه ښکاري چې زما خپل نوم حمید دی او زه هم حمید un garçon. زه خو ځان باره کې خبر نه کوم کنه زه خو ځان باره کې خبر کوم. je suis un garçon زه یو هلک یم. تو مطلب ته تو چې یو چاته وایي tu es docteur ته ډاکټر یې. tu es docteur ته یو ډاکټر یې. tu es conducteur ته یو ډرایور یې. tu es conducteur ته یو ډرایور یې. tu es travailleur ته یو ډیر مهنت کش یې. tu es travailleur ته یو ډیر مهنت کش یې. tu مطلب ته دویم کس ته پار راځي. دویم کس je ځان د پاره اولین کس ته tu ستا د ته دویم کس ته il لکه مثلا il چې موږ کوم یو ته وایو il په دې ستوني کې ویل کېږي کنه il ښځې ته راځي او il چې دی هغه به سړي ته راځي. il est garçon. اوس موږ وایو علي هلک دی. اوس موږ علي هلک دی. علي est garçon. مخکې دا جمله تېره شوله اوس دلته موږ هغه په ځای هلک په ځای باندې il استفاده کوو. مثلا il est garçon علي په ځای باندې موږ il استفاده کوو. il همیشه سړي د پاره راځي. il همیشه سړي د پاره راځي نو مطلب دی هغه او il ښځې د پاره راځي مطلب دی هغه. elle est très belle هغه ښکلې ده. elle est très belle هغه ښکلې ده. on مطلب مونږ لکه on part مونږ ځو. on marche مونږ قدم وهو. on étudie مونږ درس وایو. nous مطلب مونږه nous هم مونږ ته راځي او on هم مونږ ته راځي. nous همیشه nous نه پس همیشه وقت چې دی پلوغیال دی. مثلا nous sommes allés au cinéma موږ سینما ته تللي وو. nous sommes allés au cinéma وروسته وقت چې کوم وقت راځي هغه پلوغیال راځي او یا د اون نه پس وقت چې سنګولر راځي نو دا به تاسو د دواړو په منځ کې وروسته فرق وایي چې کوم فرق دی. وو مطلب تاسو، وو تاسې. وو دوه قسمه استفاده کیږي. یو د تو مطلب ورکوي خو اصلا وو مطلب د تاسې دی. لکه مثلا چاته ډېر احتراما وایي چې تاسو راشئ. Vous venez.
تاسو راځئ وو ونه او یا تو بیا تر راشه وو ونه تاسو راشئ نو داس یو کس د پاره راځي ډیرو کسان د پاره راځي چې کله ډیرو کسان د پاره مونږ وایو تاسې وو تاسې نو مون اون من ال هغه تو ته ژ زه ال مطلب هغوی الکان دي یا شی ماسکوله ده چې جنس ده مرد ده نو هغه د پاره مونږ ال استفاده کوو ILS هغه مثلا او ال چې کله مونږ استفاده کوو هغوی د پاره ښځې د پاره راځي هغوی نو ال هغوی او ال هغوی د ښځې د پاره مال د ښځې مؤنث د پاره استفاده کوي او ښځې مؤنث د پاره راځي ژ زه انګلیش کې ورته مای ژ زه انګلیش کې ورته مای تو ته انګلیش کې ورته یو انګلیش کې چاته وایي یو تو ته یو یا ال هی هغه هی همیشه سړی د پاره استفاده کیږي دسه ال هم همیشه سړی د پاره استفاده کیږي او ال هغه خزه د پاره استفاده کیږي ال شي انګلیش کې ورته شي وي خزه د پاره استعمال کیږي ال خزه د پاره استعمال کیږي انګلیش اون وی مون اون انګلیش کې ورته وی وي او په پښتو کې ورته مون وي نو هم مونږ ته راځي او انګلیش کې ورته هم دغه راځي خو په فرانسوي کې به دوه دانې دي ځکه دوه قسمه راغلي به دواړو استعمال بیل کیږي وو مطلب تاسې یوورس هغه اخر کې چې ور سره اس لګي یوورس وو مطلب تاسې او ال مطلب ده هغوی ډیر دي هلکان دي ډیر دي ils sont garçons هلکان دي ډیر دي هغو garçon دي یا ils sont les filles هغوی جلیکان دي نو داسې د دواړو کې دغه فرق دی ال ډیر د پاره استعمالیږي او ال هم ډیر د پاره هغوی مطلب ده هغوی ژ ځان د پاره ژ مطلب ز تو مطلب ته ال مطلب هغه اون مون نو تامون وو تاسې ال نو یو ځل ته بیا په پرونوم څه شی دی پرونوم هر هغه شی چې د نوم په ځای استفاده کیږي او په پرونوم موږ سره 12 قسمه پرونومونه دي چې موږ مخکې تاسو د هغو نه یو قسم پرونوم پرسونل دی چې کوم پرونوم اسم ضمیر ورته وي زه هغه موږ پښتو کې استعمال کوو زه ته هغه هغوی مونږ دغه لپاره استفاده کیږي په فرانسوي کې کوم یو لفظونه دي زه تو ته ال هغه اون مون نو مون وو تاسې ال هغوی اوس راځو جملو ته اولین شرط ز یا ژ پرونوم پرسونل اولین لفظ دی ژ یا ز ما تاسو ته صرف جملې درته je suis étudiant زه شاګرد یم je suis étudiant زه شاګرد یم ژ پرونوم د ځان د پر استعمال کی مطلب زه suis یم étudiant شاګرد je suis étudiant زه شاګرد je suis à la recherche d'emploi زه وظیفه یا کار لټوم je suis à la recherche d'emploi زه وظیفه یا کار لټوم je suis à la recherche d'emploi زه وظیفه یا کار لټوم je suis à la recherche d'emploi زه وظیفه یا کار لټوم je vais au travail زه وظیفه یا کار ته ځم je vais au travail زه کار ته ځم je vais au travail زه کار ته ځم دا je مطلب پرونوم پرسونل دی پرونوم پرسونل سوی مطلب ورب دی étudiant COD دا یو جمله شوله مخکې ما تاسو ته د جملې باره کې لفظ ورچ je
نه هم د هغې نه یو مطلب زه دی او زه چې دی سوژه دی سوژه بیا چې دی پرونوم دی پرونوم کې بیا چې دی پرونوم پرسونل دی نو je suis dans supermarché je suis dans supermarché زه په پلورنځي یا په مغازه یا په مارکیټ کې je suis dans supermarché je suis dans supermarché je arrive مثلا je arrive یو مطلب دا یوزر ته راځي او چاته وایي چې je arrive زه اوس راغلم یو چا لپاره اکثره ټیم کې دا یو څوک کار کوي یا دغه کې هغه کې هم ډېر زیات استعمال کېږي je arrive مثلا ما دا کار اوس درته کوم یا زه اوس راځم دویم آخرین جمله je vous rendez-vous s'il vous plaît چاته وایي زه غندیو یا د ملاقات دپاره یا اپوینټمنټ انګلیش کې چې هغه غواړم je vous rendez-vous s'il vous plaît زه vous غواړم غندیو ملاقات دپاره یا ملاقات s'il vous plaît مهرباني نو یو ځل je suis étudiant زه شاګرد یم je suis à la cherche d'emploi زه یو کار لټوم je vais au travail زه کار ته ځم je suis dans supermarché زه پلورنځي کې یم j'arrive زه راغلم je vous rendez-vous s'il vous plaît زه ملاقات لپاره وخت غواړم دویم پرونوم چې دی دویم تو مطلب ته tu مطلب ته tu t'appelles Marie tu t'appelles Marie ستا نوم ماري دی tu t'appelles Marie ستا نوم ماري دی tu t'appelles Ahmad ستا نوم احمد دی tu t'appelles فواد ستا نوم فواد دی tu t'appelles شیرجان ستا نوم شیرجان دی نو تو چې دی پرونوم پرسونل دی دویم دی اول مونږ ویل je دویم مونږ اوس tu t'appelles Marie ستا نوم ماري دی یا ما لیکلي مریا خو په انګلیش په پښتو په دې ژبه کې ستا نوم مریا دی خو په فرانسوي کې بیا ار نه ویل کېږي خپله اغ ویل کېږي نو tu t'appelles Marie ستا نوم ماري دی tu as vous mon ami تا زما دوست یا ملګری لیدلی tu as vous mon ami تا زما ملګری یا دوست لیدلی tu as vous mon ami تا زما دوست یا ملګری لیدلی دی ښه اوس دریم راغی اول خو موږ ویل je پرونوم پرسونل دی ځان دپاره استعمالیږي دویم ته تا لپاره استعمالیږي تو یا ته مطلب دا اوس هغه او هغه لک او جلی دپاره موږ استعمالوو ځان دپاره دې هم استعمال کړه ځان دپاره زه استعمالی کېږي بل کس دپاره استعمال کړه هغه دپاره تو استعمال کړه اوس هلک او نجلۍ ته چې استعمالیږي هغه ته il او ال استفاده کېږي il او ال استفاده il دا په ستوني کې ویل کېږي il او ال نجلۍ دپاره لکه il est gentil هغه ډېر خوش طبیعته دی مثلا ښه هلک دی ښه سړی دی ښه طبیعتي il est gentil هغه ډېر خوش طبیعته دی خوش طبع دی il est gentil او جلی دپاره چې ته ووایې il est très belle هغه ډېره ښکلې ده ولې دلته موږ il استفاده کوو ځکه چې هلک دی سړی دی موږ سړي باره کې خبر کوو il est gentil اول دلته موږ il استفاده کوو مثلا il استفاده کوو چې ځکه چې هغه ښکلې ده il est très belle دغه پروناونس کې لږ فرق وکړئ چې ډېر زیاته il په ستوني کې ویل کېږي او l په خولۍ ژبې په سر ویل کېږي l او il په ستوني کې ویل کېږي نو موږ اوس درې دانې زده کړو je tu il او il je مطلب زه tu مطلب ته او il مطلب هغه او il مطلب هغه دویم شی موږ سره دریم دی موږ سره nous او on مطلب موږ nous مطلب او on مطلب موږ nous allons au jardin موږ باغ ته ځو یا موږ بڼ ته ځو nous allons au jardin موږ بڼ ته ځو چاته وایي چې یو شپه تا سره څلور پنځه شپږ کسان یې احمد دی علي دی ته ټول دي نو څه خو نه ویلی چې je علي احمد دلته پرونوم موږ je استفاده کوو که نه je احمد علي فواد پلانکی باغ ته ځو نومونه کرښه ډېره غټه خو د ټول نه
اسانه سه چې مونږ باغ ته ځو نو دې په ځای باندې څنګه nous allons au jardin nous allons au jardin دا اس او اچ کله راشي د په وخت کې لګ لیزون مثلا د دواړه nous allons au jardin nous attendons pour sa réponse موږ د هغې جواب په تمه یو nous attendons pour sa réponse مثلا تاسو ټول کلاس یو چا جواب په انتظار استئ نو ټول کلاس چې یو احمد علي فواد ټول نمونه اخلي نو ډیر راځي کنه نو ټول نه لنډه nous attendons pour sa réponse یا nous attendons pour sa réponse موږ د هغې جواب په تمه یو nous attendons pour sa réponse on va en vacances موږ په رخصتۍ یو ځای ته چکر باندې میله باندې پکنیک باندې ځئ on va en vacances vous مطلب تاسې vous مطلب په دوو یو په مؤدبانه ژبه کې استعمال کیږي چې یو کس ته پښتو کې تاسو صاحب تاسو لاړ شئ یو کس ته راځي یا ډیر خلک هغه ته تاسو لاړ شئ نو هغې دپاره هم دا استفاده کیږي دواړو دپاره vous مطلب تاسې vous allez à l'hôpital تاسو هسپتال یا روغتون ته ځئ vous allez à l'hôpital یا vous écoutez la nouvelle de France 24 France 24 یو ټي وي چینل د فرانسه کې vous écoutez la nouvelle de France 24 تاسو د فرانس 24 یا فرانس لیش خبرونه اورئ vous écoutez France 24 نو اوس اخرین چې دوه دي مثلا il او il مطلب هغوی دا هم پروناون دی مثلا چې کله ته ډیرو خلکو باره کې کوي فکر او سوچ کې مثلا ډیر خلک یا ډیر دغه هغو باره کې ته وایي او ښځی مثلا نري نو هغې دپاره موږ il استفاده کوو il regarde fou de circulation il regarde fou de circulation هغوی ترافیک اشارې ته ګوره سړک کې چې کومې لګېدلې هغه ته فو د سرکولیاسیون وایي نو il regarde fou de circulation هغوی ترافیک اشارې ته ګوري il regarde fou de circulation هغوی ترافیک اشارې ته ګوري ils sont à la gare centrale هغوی په مرکزي ګار کې دي ils sont à la gare centrale ستا میلمانه را روان یو مثلا 14 دانې د هر څوک چې ته وایي چې ستا میلمانه چیرته دي که نه او اتانویته مثلا ستا هغه میلمانه یا هغه کسان چې تا میلمه کړي دي یا دعوت کړي هغه چیرته دي نو ته ورته 14 کسان نومونه اخلي لکه علي عرفات محمد نوید حبیب د ټولو نومونه ورته اخلي نو ډیر وخت نیسي نو هغې نه جمله لنډه هغو نومونو په ځای باندې دا پخو نوم کېده ils sont à la gare هغوی په ګاغ کې دي د ټولو نومونو نه خلاص شولې il écrit une lettre هغوی یو خط لیکي il écrit une lettre هغوی یو خط لیکي همیشه دغه لفظ به تاسو لیدلی وي چې دغه چینج بدلیږي مثلا شنجما کې دغه دې ته کنجګازیون وایي دا به موږ وروسته ووایو دې باندې تاسو دغه کوئ موږ صرف دومره زده کې il écrit une lettre هغه یو خط لیکي یا il parle de son projet هغوی د خپل پروژې باره کې خبرې کوي il parle de son projet il écrit une lettre هغه یو خط لیکي lettre مطلب خط une lettre یو خط لیکي écrit مطلب لیکل او il مطلب هغوی il parle de son projet il مطلب هغوی parle مطلب خبرې کوي de son projet د خپل پروجیکټ باره کې یو ځل ته بیا زه تاسو ته وایم چې مونږ دغه ټول درس خلاصه ویلې ټول درس خلاصه درته وایم
چې مونږ وویلې چې پخو نوم څه دی. پخو نوم هر هغه شی چې د نوم په ځای استفاده کیږي هغه ته مونږ پخو نوم وایو. پخو نوم هر هغه شی چې د هر هغه لفظ چې د نوم په ځای استفاده شي هغه ته مونږ پخو نوم وایو. بیا په فرانسوي کې 12 قسمه پخو نومونه وو چې ما تاسو ته ویلي، د هغو نه یو قسم پخو نوم پرسونل دی. پخو نوم پرسونل مثلا شخصي یا یو ځان دپاره یو کس دپاره استفاده کیږي هغه ته مونږ پخو نوم پرسونل وایو. اوس پخو نوم پرسونل کې مونږ سره 9 دانې دي. ژ مطلب زه، تو مطلب ته، ال مطلب هغه، ال مطلب هغه ښځې دپاره استعمالېږي، اون مطلب مونږ، نو مطلب مونږ، وو مطلب تاسې، ال مطلب هغوی او ال مطلب هغوی. نو امید لرم چې دا درس مو زده کړی وي. انشاءالله د نوي درس په خاطر به ډېره زر نوي ویډیو تاسو ته راشي. چې زموږ که په دې درس کې څه کمی وي یا څه غلطۍ وي په کامنټ کې ولیکئ. زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. نورو درسونو لپاره ښه وخت.